Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد زمون نند ترجمه سبق د سوره يوسف آیت نمبر ایک نہ شروع کی گی. سورہ یوسف مکی صورت دے دا سورہ ہود نہ پس نازل شوے دے پترتیب دا قرآن کریم کی دا دے نمبر دو لسم دے او پترتیب دا نزول کی دا دے نمبر دری پنزوستم دے دا مکی دا قیام دا زمانے بالکل پاخری دور کے نازل دو والا صورت دے. د دې ټول صورت شان نزول داسې دی چې مشرکین مکه به د یهودو په مشوره باندې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه څه تپوسونه کول د پخوانو خبرو د انبیاو وغیره وغیره، او دا به د دې دپاره کول چې دی به جواب را نه کړی شي نو موږ به ووایو چې دته پته نشته، او دا سوالونه به دیو د یهودو په سازش باندې کول ځکه مشرکین مکه جاهلان خلق وو، دیو ته هیڅ پته نه وه، نو د یهودو نه به یې تپوسونه کول یا به ورته هغوی څه سوالونه ښودل. نو دا یو سوال یې ورته وښوده چې دا تپوس ته وکړي د پیغمبر نه، د محمد صلی الله علیه وسلم نه، چې د بنی اسرائیلو مرکز خو فلسطینو، دیو مصر ته څنګه ورسېدل چې بیا په مصر کې وروسته د فرعون غلامي او دا سوسه چې شروع شوي دي، دا څه قصه وه، د مصر ته څنګه لاړل؟ د دې سوال په جواب کې الله تبارک وتعالی پورا سوره یوسف نازل کو، او د دې یو دغه مقصد صرف نه چې د دیو د سوال جواب وشو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت ثبوت میلاو شو چې هغه په حقیقي معنو کې د الله پیغمبر دی، ځکه د دې خبر د راتلو پیغمبر ته په بله څه ذریعه باندې خو پته نه شي لګېدی سوا د وحي نه، نو ده ته وحي کېږي او دی پیغمبر دی، او د دیو غوښتلی شوی ثبوت دیو ته میلاو شو. یوازې دا نه بلکې ډیر شی سبقونه پکې دیو ته میلاو شو. یو دا چې مشرکانو واورئ نن چې تاسو د خپل ورور خلاف کوم سازش کوئ او کینۍ مشورې کوئ او د هغه د قتل منصوبې جوړوئ، دغه شان منصوبې د یوسف علیه السلام خلاف هم جوړې شوې وې،
لیکن هغه په دې کې کامیاب شوی نو او اخیره کې یوسف علی السلام کامیاب شوی نو دا ستاسو ورور چې تاسو د د قتل منسوب یو د جوړوي او د خلاف لګي یو ځل به پتا سو باندې غالب شي او هم دې به کامیابی بل خبره به دا بالکل ښکاره شوه چې الله چې کوم کار کول غواړي نو کیږم هغه دا الله منصوبه هیڅوک ناکام کولی نشي په دې صورت کې مختلف کردارونه لري چې موږ ترجمه کوو نو ترجمې نه مکمل واضح دي پوره تفصیلي قصه ده پوره سوره یوسف په دې یوه واقعه باندې مشتمل ده مختلف کردارونه دي د یعقوب علیه السلام کردار ده په دې کې د یوسف علیه السلام کردار ده د یوسف علیه السلام د وروڼو کردار ده د تجارتي قافلې کردار ده د عزیز مصر کردار ده د عزیز مصر د ښځې کردار ده او بیا د مصر د بیګماتو کردار ده کوم چې د افسرانو د غټ غټو خلکو د وزیرانو ښځې وي او د دې نه دا هم پته لګي چې هغه کوم تهذیب و او نن چې موږ ته کوم د جدیدیت په نوم باندې خبره کیږي دغه کوم تهذیب رایج کیږي بله خبره به کې دا بالکل واضحه شوه چې الله کوم کار کول غواړي نو کیږي هغه او دا الله منصوبه اټل او حتمی ده تاسو ګورئ د یوسف علیه السلام وروڼو یوسف علیه السلام د خپلې مخې نه د لرې کولو کوششونه وکړه منصوبې جوړې کړې لیکن په حقیقت کې څه و بادشاه یې جوړ کړو هم په دغې سازش په نتیجه کې چې دوی سازشونه کول الله هغه ته بادشاهي ورکړه او بیا خبره چې څنګه د عزیز مصر ښځې انتقام د اغستو کوشش وکړو هم د دغې انتقام په لار باندې یوسف علیه السلام لاړ او د بادشاهۍ په تخت باندې کېناسته او هغې د خپل ګناه او د خپل جرم اعتراف کول باندې مجبوره شوه او ورسره بله خبره په دې صورت کې چې کوم سبق ده یو دا چې توکل علی الله په الله باندې توکل کوئ او بله خبره ده د اخلاقو په زور باندې ملکونه فتح کیږي دنیا فتح کیږي اصل طاقت مضبوط طاقت هغه اخلاقی طاقت ده سوره یوسف بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را حروف مقطعات دی الله عالم دے پا مراد دے دی حروفو تلک آیات الكتاب المبین دا آیتنا دا کتاب دی المبین چی واضح دے یعنی حلال واضح دی حرام واضح دی حدود واضح دی احکام واضح دی انا انزلناه یقینا مون نازل کرده دے دلرا قرآنا عربیا قرآن پا عربی جبکی لعلکم تعقلون دی د پاره چې تاسو په پوه شئ یعنی ستاسو په ژبه کې دی نحن نقص علیک مونږ بیانو تا ته نقص بیانو لولو تا ته احسن القصص خ بیان یعنی خ بیان ټیک ټیک بیان دته کو بما اوحینا الیک په سبب د وحی زمونږ تا ته هذا القرآن د دې قرآن و ان کنت من قبله او یقینا ویته دا ان مخفف من المستقل په اصل کې ان نو او یقینا ویته من قبله د دې نه مخکې یعنی زموږ د وحي نه مخکې لمن الغافلین د بې خبرونه یعنی ته بې خبره وي تاته د وحي پته نه وه اذ قال یوسف یاد کا هغه وخت چې ویلی وو یوسف علیه السلام لابیه خپل پلار ته یعقوب علیه السلام ته یا ابتی اے پلارا انی رأیتو یقینا ما لیدلی دی احد عشر کوکبا یوول ستوری والشمس و نور والقمر اسپوگمی رأیتهم لیدلی دی ما دیو لی چی ما تا ساجدین سجدکون کی دی دی خوب لیدلیو قالا نو آغورتوی یا بنیا اے خوگ بچیا لا تقصص رؤیا کا تم م بیانوا خوب خپل نو مخکې یوسف علیه السلام صرف وی مالی دلی دی نو دې نه معلومیږي د جواب د یعقوب علیه السلام نه چې دی خوب لیدلی وی تم م بیانوا خوب خپل علا اخوتک خپل وروڼو ته فیقیدو نو دیو به سازش وکي لکه ستا خلاف کیدن سازش کول ستا درپې آزار بشي یعنی تا سره به بد کول شروع کی ان الشیطان یقینا شیطان للانسان د انسان د پاره د عدو مبین خکار دشمن وکذالک ام د قرنگی د غرنگی څنګه څنګه چې د دې خوب په وجه ستا مرتبه اوچته کړې ده نو د قرنگی به په دنیا کې تا
تاسر سکی یجتبی کا دغرنگی با منتخب کی تالر ربو کستا رب یعنی دا خپلو بندگانو نبا دیو برگوزی دا بند جوڑی نبوت بدر کی ویعلمکا او تعلیم بدر کی تا تا من تأویل الاحادیث دا خبرو بیخت درسیدو یعنی دا هر خبری حقیقت تا درسیدو تعلیم بدر کی نو پا دی که دا خوبونو تعبیرم شامل دا طول علم ویتم نعمته او پورا کی با پتا با نخپل نعمت علیک پتا با نی او پورا کی با نعمت خپل علیک پتا با دی یعنی دا نبوت وعلى آل يعقوب وآل يعقوب طول بني كما أتمها لك سنگه چه دا نعمت پورا کرده وعلى أبويك ستاپ پلار نکباني من قبلو چه دا دي نمخ كتير شوي دي إن آغي انبیاء جوڑ کرده إبراهيم و إسحاق چه إبراهيم و إسحاق عليهم السلام إن ربك يقنن ستا رب عليم علم والده حكيم و حكمت والده لقد كان في يوسف يقينا اشتدى بقصه يوسف عليه السلام كي واخوته وداغ درونو كي ايات دلائل يعني دلائل پس نبوت محمد صلى الله عليه وسلم بني للسائلين ده پار ده تپوس کوونکو اذ قالوا كلچ دي ويلو ليوسف خامخا يوسف واخوه ده ضرور احب دیر زیاد خواگو محبوب الى ابی نازم گپلار تا من نازمون یعنی زمون پا نسبت دغا دوانا چې دا بلی مور نو داوتا دیر خواگ دی و نحن عصبتون او حالان کی مونگ غط جماعت یو ان ابانا یقنن زمون گپلار لفی ضلال مبین پخکار خطا کی دے پخکار خطا کی دے چی غط جماعت پری دی یوولس کسان پریدی او دغه یو کشر وړو کې اخلی یا دو واړه اخلی نو دا خوده په خطا باندې دی منصوبه جوړ کړه نسی وی اقتلو یوسف قتل کی یوسف او اطرحوه یا اغرزوی ارضا دیسیو زمکتا یا خلو لکم من دیسیو لر زمکتا چرت جلاوطن کی وی اغرزوی چ خالشی لکم تاسو د پارا وجه ابیکم توجه د پلار وجه مختوی لیکن دلته مراد توجه د پلار تاسو وتكونو شی بتاسو من بعده پس د قتل د یوسف نا قوما صالحین نیک قوم نیکان به جوړ شي دا زمونږ هم نن سبا روي هی دي وی ګناو که خیر دی حرام وکه غلط کار چې هغه وکه وروسته به توبه وباسي بیا نو دا ذهنیت هلته هم دغه شان دی قال قائل منهم نوويل يو وينك منهم دا ديونا لا تقتلوا يوسف موجن يوسف وألقوه أو يغرزوي في غيابة الجب في غيابة الجب فيو غمنام كويكي يعني جب جور كوي أو غياب غيبوبت يعني چه ده پاكي غيبي يوركيگي نو دي سوايا فبيخ دا جور كويكي یلتقط هو چوچت کی دلرا لقطه و دورکش شی چ پیدا شی ورکش ویسز اغت لقطه وی لکیگی یلتقط هو چوچت بک دلرا بعض السیارات بعض قافل والا ان کنتم فاعلین کچرت تا صدا کار کون کی یعنی دلګه نرم مشوره وا قالو نو دی ویدیو پدې فیصله وکړه نو لاړل پلاړته وی قالو ویل دی یا ابانا ازم گپلارا مالک تا به نست شوی دی لا تأمننا چه تب اعتبار نکه پا مون بندی علا یوسفا دا یوسف پا بارکی و انا له لناسوحون او حقیقت داده چه مون دا دا پار خیر خوایو ریشتینی خیر خواهانیو ارسلهو معنا ولی گده زمون سر غدن سبالا یرتع و یلعب یرتع و یلعب منا دی او او سریگی رتع ویلے کی گی دا ساروی چی سریگی و دا یوزی دا یوشی نبل شی خوری نو دیم رتع و کی یعنی پا پراخی سر پا خپل مرزی بانی چیسا خوراک که یغو کی و یلعب او لوبی و کی کیل کود و انا لہو لحافظون او یقیناً مونگ دا حفاظت کون کیو چیسا تکلیف بوتا نرسی ارسل هم معنا ولی گده زمون سر غدن سبالا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون قال ندوي إني ليحزنني
وی یقینا ما خپکی ما بن گران تیریگی ان تذهبو به د د بوتلل ستاسو د ان تذهبو سر راغلی د مضارع سره نو معنی مصدری ده د د بو او په پښتو کې سیده جوړیږي یقینا د د بوتلل په ما بن ډیر گران تمامیږي و اخافو زیریگم ان یاکله الذئب د خوراک د دنه شرمخ د شرمخ یعنی چې دی به شرمخ خوري و انتم عنه غافلون شرمخ بعض علاقو کې خلق نه پیژني چې څه ته وایي نو دې ته اردو کې بیړ یا چوي درنده نو هغې ته مونږ څوک شرمخ وایي څوک بعض یونیکو ته لیوه وایي و انتم عنه غافلون او تاسو به د ده نه غافل یې یعنی تاسو به ځان له مشغول یې او دی به د نه شرمخ خوړلی قالو نو دی وویل ان اکله الذئب که چرته وخوړو د لره شرمخ و نحن عصبة او مونږ خو ډله یو جماعت یو انا اذا لخاسرون نو یقینا مونږ به په دغه وخت کې ډیر زیات تاواني یو ډیر زیات نااهله به یو مونږ فلما ذهبوا به نو کله چې دوی دی بوتلو ذهبوا به مونږ مخکې ویلو د ذهبا جاء اتا وغیره سره چې کله با راشي نو د دې د مراد بوتلل یا راوستل یا راتللی جی نو معنی څه شوه فلما ذهبوا به نو کله چې دوی بوتلو د لره و اجمعوا او اتفاق وکړو ان یجعلوه د غورځولو د ده فی غیابة الجب په جور کوی کې و اوحینا الیه او وحی وکړه مونږ د ته دی خو وړوکې و پیغمبر ته وحی کیږي لیکن دلته د وحی نه مراد په زړه کې خبره غورځول القام او الهام هم ورته وکړو لتنبئنهم چې خامخا ته به خبر کې دیو لره بامرهم هذا د دیو په دې کرتوت باندې دا دیوې چې اوس کوي و هم لا یشعرون او دیو ته به پته نه وي چې ته هلته یې یعنی دا هم ورته وي ته بېغمه شه داسې وخت به راشي دا قصه به ورته ته بیانې او دیو به تا نه پیژني وجاءوا اباهم عشاء یبکون او دیو راغلل خپل پلار ته عشاء د ماسوتن په وخت کې یبکون چې جړلې قالو نو دی وی یا ابانا ای زمونږ پلارا انا ذهبنا دا اوس ګوره دیو چې کوم دروغ وی انا ذهبنا یقینا مونږ تلیو نستبقو چې د منډې مقابلم کوله ریسم لګولې و ترکنا یوسف او پریخ یو مونږ یوسف عند متاعنا د خپل سامان سره د ته میته زموږ د سامان سره کینه مونږ ریس لګو فأكله الذئب نوخړو دل رشر مخو یعنی لیور هغه او د یو خړو و ما انت بمؤمن او نیت یقین کوون کې په مونږ باندې د خلک وی پښتانه متل کې د غل په ګیره کې خسی نو دیو په خپل او توي تب په مونږ باندې یقین نکې ان زمون تصدیق بنه کې ولو كنا صادقين اگر که مونږ رښتینی یو وجاءوا على قميصه بدم كذب دا ګوره وجاء جاء سره بدم باراغله نو معنی به وسی او راوړو د کمیس بدمن کذب چې آلو د کړی وو په دروغ دروغجن وینه باندې دمن کذب دروغجن وینه یعنی د بل څه شي وینه یې راغستې وه څاروی ښکار کړی وو او د هغې وینه په کمیس لګولې وه قال نو وی ورته یعقوب علیه السلام بل سولت لکم انفسکم بلکې آسان کو وی داسې نه ده دا ستاسو خبره ټیک نه ده کمیس ته مقتل کمیس کی چیر پاړ نه دی شوی صرف په وینه باندې اسخا شوی دی نو داسې ورته وی چې ډېر هوښیار شرمخو چې زما د بچینې اول کمیس ویستو چا دا ونه شلیږي او بیا یې هغه خوړلی دی نو هغه ته پته ولګېده چې دا خو دیو څه چل کړی دی نو وفرمایل بل سولت لکم دا بل دې دپاره راغی چې ستاسو مخکینۍ خبره ټیک نه ده بلکې آسان کو تاسو ته انفسکم ستاسو نفسونو امرن یو بل غټ کار فصبر یو غټ کار یعنی یو ډیر لوی کار د یوسف علیه السلام د قتل کار یې تاسو ته آسان کو فصبر جمیل نو صبر خ یعنی زه به صبر کوم خ صبر یا صبر زما دپاره ډیر ښه دی والله المستعان او د الله نه زه مدد غواړم علامه په هغه څه باندې تصفون چې کوم تاسو بیانوئ وجاءت سیارة دا خبره خو دلته پاتې شو یوسف علیه السلام په خپل غم کې یعقوب علیه السلام او یوسف علیه السلام هلته پروت نو قافله راغله وجاءت سیارة او راغله له قافله فأرسلوا واردهم نور وليغو أغوي واردهم أغخبل سقا وبور أولو والا
فادلا دلوا نو هغه ور وګرځوله فادلا ور ښکته کړه دلو خپله بوقه هغه چې کوم ډول ورسره و قال نو په دې بوقه کې نوجوان ښایسته هلک راوښتو قال نو هغه چغه کړه یا بشرا وی وی اے خوشخبری اے زیریا هذا غلام دا خو عجیبه هلک دی دا نکیره چې راغله که نه هذا غلام مطلب دا خو عجیبه هلک دی و اثر روح و دیو پټ کو دلرا بضاعتن بطور سامان تجارت بضاعه ویلی کیږي هغه شی چې هغه د تجارت سامان یې خرڅیږي اغوستې کیږي والله علیم بما یعملون او الله علیم دی په هغه څه باندې چې کوم دیو کوي و شروه او دیو خرڅ کو دلرا بثمن بخس په لږو پیسو باندې دراهم معدوده چې هغه څه یو څو د شمار درهمونه و وکانو فیه من الزاهدین او دیو په دکې بې رغبته یعنی دکې څه دلچسپي نه وه د دې نه هغه ټولې خبرې غلطې شوې دروغ شوې چې خلک وایي چې په مصر په بازار کې میله ولګېده او په میله کې د یوسف علیه السلام خریداری شروع شوه او دا چا سر راوړه او بوډۍ پکې را روانه وه هغې د سرو وایو غونډارې راغستې وو چا ورته وایي چې دا په دې څه کې وایي چې دا د یوسف علیه السلام په خریدارانو کې شمار شم مګر چا اخیستی نه شم او دا یو پوره قصې خلکو کړي دي اسرائیلي روایت دي څه حقیقت یې نشته دی خبره هم دومره ده چې بس دوی ویوړو د دوی په کیسه دلچسپي نه وه بس په لږو پیسو یې خرڅ کړو چې بس څومره خرڅېده وقال الذي نو د مصر بادشاه ته رسېدلی دی وزیر خزانه ته رسېدلی دی وقال الذي اشتراه وویل هغه کس اشتراه چې دی اغستی و من مصر د مصر نه لمرأته خپلې ښځې ته اکرمی مسواه ته عزتمن که ځای د ده ټیکانه د ده یعنی د ده دی په عزت سره وساته عسى ان ينفعنا قريب دا چې دی مونږ ته نفع ورسوي او نتخذه ولدا یعنی قریبه ده د ده نفع رسول مونږ ته او د ده بچی جوړولم یعنی دا بعیده نه ده چې دا دواړه کار وشي یا دی مونږ ته نفع راکړي یا مونږ دی خپل بچی جوړ کړو متبنا وکذلک مکنا لیوسف دا غړومبنۍ مرحله وه چې الله فرمایي او دغه رنګ یې څنګه چې دی د قتل نه بچ کړی و وکذلک څنګه چې بچ کو د قتل نه مکنا لیوسف فی الارض نو زه ورکوم ګد ته په ځمکه کې یعنی یوسف علیه السلام ته مونږ د قدم جماوالو د زه پیدا کولو یو صورت را وست ولنعلمه او دې لپاره چې مونږ د تعلیم ورکو من تأویل الاحادیث د خبرو ته ته جوروالی تا او بیخت در رسیدو والله غالب علی امره او الله غالب دے پخپل فیصله باندې یعنی الله چې سکار کی نو کیږي مغه ولکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر د خلکو نه پویږي ولما بلغ اشده او کله چې ورسید د قوت د شباب تا اشده یعنی بلوغ تا ورسید قوت د ځوانۍ تا ورسید آتیناه حکما نورکم گد تا حکم یعنی قوت فیصلہ یا نبوت ملورکو و علما او پوہ مورکڑ دخپل دین و کذالک نجزی المحسنین ام دغرنگی بدل ورکو منگا نیکو کار خلقو تا مومنانو تا و راودته اللتی هو فی بیتها دا وز دا عزیز مصر دا خزی چکم ازمایشون دی نو آغا دا دیزی نشورو کی گی چاغی دا دا نمطالبه دا بدکاری کڑی و وراودته اللتی مراودت ویل کیږي د بدکارۍ مطالبې ته او سې کله کله د عام مطالبې دپاره هم استعمالیږي وراودته اللتی او مطالبه کړې وه د ده نه هغې ښځې هو فی بیتها چې دی د هغې په کور کې و الله تبارک و تعالی نوم په قرآن کریم کې نه استعمالوي نه اخلي د چا د دې ښځې نوم کتابونو او تفسیرونو کې په تاریخ کې د زلیخه راغلی دی لیکن قرآن کریم د دې نوم نه دی اغوستی او قرآن کریم بې ځایه د چا نومونه هم داسې نه اخلي د پردي اچولو دپاره او د قرآن کریم دا اسلوب خپلول غواړي چې کله هم چېرته د چا په باره کې څه ذکر کیږي نو چې ډیر سخت ضرورت نه وي نو نومونه اغوستل د ښځې که د سړي د هیچ چا نه دي په کار دا الله طریقه ده قرآني اسلوب دی د دې ښځې نوم زلیخه راغلی یا هر څه چې و د دې د عزیزي مصر ښځه و دې د بدکارۍ مطالبه کړې ده او د دې نه وروسته دا قرآن کریم چې کومه واقع بیان کړې ده دومره باندې اکتفا کوي د دې ښځې سره د یوسف علیه السلام وروسته د نکاح کولو هیڅ ثبوت نشته دی
او بلکې دا د دې د نکاح ثبوت په اسرایلی روایتو کې نشته. دا چا دا قصې جوړې کړې دي ځکه دا مشره ښځه وه یوسف علیه السلام کشر و بیا دا د عزیزی مصر ښځه وه نو خلکو قصه جوړه کړې ده چې عزیزی مصر مړ شوی و نو خلک وایي چې دا خو بوډۍ وه وایي دا بوډۍ وه خو دا الله بیرته ځوان نه کړه ده ته د دې ښځې د یوسف علیه السلام سره چې کومه تلخ تجربه شوې ده د دې د لاسه یوسف علیه السلام چې څومره مشکلات زغملي دي د دې د بې حیایۍ او د بدکارۍ ټول تفصیل یوسف علیه السلام ته په خپله معلوم شوی دی او دا د الله سنت دی چې د خپل پیغمبر په زوجیت کې چرتم بدکاره ښځه نه ده ورکړې. نو دا خو ظاهره خبره د بدکاره ښځه وه چې دا مطالبې د ده نه کولې او د بدکارۍ مطالبې کړو. دا قصه ټوله تاسو واورئ. د یوسف علیه السلام شان د دین ډیر اوچت دی چې دا کیسې دی جوړې شي دغه په باره کې یاغ دی داسې یو کار وکړي او مطالبه کړې وه د ده نه هغه ښځې چې دی د هغې په کور کې وعن نفسه د ده د نفس یعنی د بدکارۍ او طریقې سه اختیار کړه وغلقت الابواب او بندې کړې دروازې وقالت او ویوی هیت لک زر راشه هیت لک زر راشه یعنی د بدکارۍ مطالبه وکړه. قال نو د چې دا صورت ولیده ما نو وی وی معاذ الله دا الله پناه اخلم زه د الله پناه غواړم انه ربي انه کې دی وی دغه عزیز چې د دې کور مالک دی ربي انه دغه سړی ربي زما آقا دی دلته د رب معنی آقا یعنی زما مالک دی احسن مسوایا چې مال یې ډېره ښه ټیکانه راکړې ده ډېر عزت یې راکړی دی نو زه به څنګه زما مقام یې دومره زبردست جوړ کړی او د عزت زه به د هغه سره خیانت کوم. انه لا یفلح الظالمون شان دا دی چې نه کامیابیږي ظالمان ولقد همت به الله فرمای داسې نه وه چې د یوسف علیه السلام په بدن کې څه انساني یا د ځوانۍ قوت نه و دا هر څه او یقینا قصد به کړی وی د وهم بها یعنی ولقد همت به او دی خزی خو قصد د بدکارۍ کړی و د ده سره وهم بها او دبم قصد کړی وی لولا ارا برهان ربه که چرته نه یې وی لیدلی برهان د رب خپل د دلیل د رب خپل یعنی دلیل د رب یعنی د رب د بندګۍ او د رب د الوهیت او د هغه د عظمت او د هغه شان د یوسف علیه السلام په ذهن کې چونکې پروت و الله تبارک وتعالی د دې برهان الهی دا چې کوم الهی برهان او دلیل د الله د موجودګۍ د الله د وحدانیت او د الله د عظمت او د دې فعل د حرام کېدو د یوسف علیه السلام په ذهن کې بالکل واضح کړی او مخامخ کړی نه وی نو کېدای شي بیا به همدغه شان دا کار به شوی و لیکن د الله په هغه دلیل لیدو باندې او په هغه حجت لیدو باندې چې کوم یوسف علیه السلام ته الله تبارک وتعالی په ذهن کې تازه کړی و دا کار ونه شو. کذالک لنصرف عنه السوء یعنی دغه رنګې څنګه چې دا مونږ ته څنګه برهان وښودو نو دا د دې دپاره چې واړو مونږ د ده نه السوء ګناه والفحشا او بحیایي یعنی بدکاري انه من عبادنا المخلصين یقینا دی و زمونږ د مخلص بندګانو نه د غوره شو بندګانو نه واستبقا دا د تسنیې صیغه ده واستبقا او دې دواړو منډې کړې الباب دروازې ته د استباق د یو بل نه مخکې کېدو ته وایي او یوسف علیه السلام مخکې دا ورپسې ده وقدت قمیصه نو د شا د طرف یې چې راونیو نو ویشلو کمیس د ده من دبورین د شا د طرف نه و الفیا او دې دواړو اومند سیدها سید آقا د دې ښځې یعنی خاوند د دې ښځې لدا الباب د دروازې سره دا عجیب اتفاق و چې څنګه دې دروازې ته ور ورسېده نو هغه عزیز مصر را روانو قالت نو دا ښځه وروسته ورپسې وه لیکن دې فوراً چې کوم چل جوړ کو کومه بانه جوړه کړه ویلې ده چې زه خو لکه بیزتی کېدو والله ده خپل خاوند ته نو فوراً یې چغه کړه قالت دیوی ما جزا من اراد با اهلک سوءا سد سزا د هغه چا چې هغه اراده کړې ده ستا د کور والله سره د بدکارۍ یعنی الزام یې په هغه ولګوه چې دا ځکه زغلوم دی زما نه منډې وهي چې ده زما سره د بدکارۍ اراده کړې وه او بیا په خپله سزا موری الا ان یسجن مگر دا چې دی د جیل ته واچولی شي یعنی مگر جیل ته اچول او عذاب الیم یا سخت سزا دردناک عذاب ولا پکار دے سزا ولا پکار دے
قال هي را ودتني یوسف علیہ السلام جواب ورکو هي را ودتني ام دی زمانه مطالبه کړی و عن نفسی زما د نفس وشهد شاهد من اهلها او گواهی وکړه یو گواهی کوونکی من اهلها د اهل د دې خزینه د دې گواهی د خلکو عجیبه عجیبه قصې جوړې قصه گو خلک چې دا دلته یو ماشوم پروت و په زانګو کې او هغه ماشوم بالکل نو مولود و نو دا هغه هغه ځای نه چغه کړه چې زما خبره واورئ او بل طرف ته بیا وایي چې دا زیزمي سره خو اولاد نه و ځکه چې هغه ویلي و چې زموږ به د دنه ځان له متبنا بچی به تی جوړ کړو دا ټولې دروغ خبرې دي اصل خبره دا ده چې د زیزمي سره سره د دې ښځې کوم رشته دار را روان و نو هغه چې را روان و نو هغه یو ګواهي وکړه او ګواهي څه وه دا زمونږ دا پولیس والا یو اصطلاح استعمالوي او هغه اصطلاح ده واقعاتي شهادت یعنی هغه وی چې واقعیا ګوري نو پولیس والا اکثر ځي واقعیا ګوري هغه واقعیا په خپله خبرې کوي نو دا واقعاتي شهادت و او هغه د دې رشته دار په خپله مطالبه وکړه چې دلته کې یو ټیسټ کوو ګورو او د دې په نتیجه کې به معلوم شي چې غلطي ده چا ده نو گواهی وکړه یعنی دلته مراد د دې نه او فیصله وکړه یو فیصله کوونکی من اهلها د اهل د دې نه دا واقعاتي شهادت ان کان قمیصو سوی بادشاه ته وایي عزیزي مصر ته وایي ته وګوره ان کان قمیصه که چېرته وي کمیس د ده قد من قبل چې شلیدلی من قبل د مخې د طرف نه فصدقت نو دا ښځه به رښتینی وهو من الکاذبین او دا یوسف علیه السلام به دروغجني و ان کان قمیصه او که چېرته وي کمیس د ده قد چې شلیدلی من دبور د شا د طرف نه فکذبت نو دا ښځه به دروغجنی وهو من الصادقین او دا یوسف به رښتینی فلما راء قمیصه نو کله چې ولیده عزیز مصر کمیس د ده قد چې شلیدلی و من دبور د شا د طرف نه قال نو وی ویل انه من کیدکن وی دا کار خو ستاسو پریب دی دا د ښځو پریب دی ان کیدکن عظیم یقینا وی ستاسو پریب ډیر غټی چې تل سازش جوړ کئ نو ډیر غټ سازش شي یوسف بے فورن یوسف علیہ السلام تو یوسف اے یوسف اعرض عن هذا اعراض وکد دینا یعنی دیوته وی دا اگنور ک بس او خپل خزی تم وی واستغفری لذنبک او تب بخنو غواړه د خپل دی جرم یعنی زمانه معافی غواړه ظاهر او د الله مدون کی خونه دین معلومیږي د بسر دغه معاشره څنګه معاشره وه چې دا څه خاص خبره نه ده دا یو ته اعرض عن هذا بس دا خبره یې راکه وي داسې دومره خلک وینه دومره غټ ایشو نه دی چې ته د دې نه ایشو جوړې بس دا خبره پرېږده وه دومره خبره نه ده هغې ته وي ته معافی وغواړه خبره ختمه شوه انک کنت من الخاطئین یقینا ته خطا کار یعنی ته د خطا کارو نه یعنی اصل غلطی تا کړې ده وقال نسو دا خبره خو ختمه شوه لیکن په خار کې د مصر په خار کې ښځو شروع وکړه خبرې شروع کړې څه وي وقال نسوة اول خزو د نساء جمع ده نسوة هم جمع ده نساء هم جمع ده فی المدینة په خار کې یعنی خزو شروع وکړه دا نسوتون او نساءون دوانه د مرأتون جمع رازی دا جمع من غیر لفظه و ته ویل کیږي مرأتون واحد ده نساءون هم جمع ده نسوتون هم جمع رازی سوی په خار کې خزی لګیاوي سوی امرأة العزیز خزه د عزیز تراود فتاها مطالبه د بدکاری کوي فتاها د خپل غلام نه عن نفسه د خپل نفس تراود مطالبه کوي د خپل غلام نه د هغه د نفس یعنی د خپل غلام نه مطالبه کوي نو عجیبه خبره ښځو ته دا ښکارېده وایي چې مطالبه خو ثبت شی نه دی لیکن د خپل غلام نه خو څوک نه کوي که نه قد شغفها حبا یقینا بے قابو کړې ده دې لره محبت د ده انا لنراها یقینا مونږ دې لره ګورو فی ضلال مبین په ښکاره خطا کې وي دا په ښکاره حماقت کې ده په خطا کې ده ځکه د غلام نه څوک مطالبه کوي د خپل نوکر نه یا د غلام نه فلما سمعت بمکرهن نو کله چې دی واورېده بمکرهن د دیو سازش یې واورېده وي چې دا ښځې خو لګیا دي دغه شانتې خبرې کوي ارسلت الیهن نو ور ویلېږه دیو ته یعنی دای را وغوښتې ارسلت الیهن دی ور ولېږل را
راغختون کې چې دا خزی ټولې راغواړي یعنی دا خزی راغختې و اعتدت او تیار کو لهن د دیو د پاره متکئن یو تکیادار مجلس و آتت او ور کړه کل واحدۃ منهن هر یو د دیو نه یعنی هر یوې ته د دیو نه سی ور کړه سکینن چاړه یعنی یو تکیادار مجلس دی او د میوې پرتی دی او هر یوې ته په لاس کې چاړه ورکړه چې دا میوې کټکۍ پې وقالت وی ویل اخرج علیهن یوسف علیه السلام ته آواز وکړو ته راوځه دیو ته دیو مخې ته علیهن په دیو باندې د دیو مخې ته راشه فلما رأینه نو کله چې دی ښځو دی ولیده رأینا ښځو ولیده هو دلره اکبرنه نو ډیر لوی وګڼو اکبرنه ډیر لوی وګڼو دلته مطلب دا دی دیو ډیر حیران شوې بالکل ششدر مبهوت شوې وقطعن ایدیهن او چاړې خو یې په لاسو کې وې نو چاړې ته خیال نشته نو په هغې باندې خپل لاسونه پرې کړه خپلې ګوتې پرې کړې وقلن او دیو وې حاش لله پناه د الله ما هذا بشرا د دې دا یو بشر دا خو انسان نه دی ان هذا د دې دا الا ملک کریم مگر یو معزز او محترم ملک دی یعنی یو پرشته قالت نو دی وته وی فذلکن الذی تاسو ګورئ د مصر د معاشرې خبره ما تاسو ته کړې وه غوږ وته کېدی قالت ویل دی فذ د عزیزی مصر خزی فذلکن الذی نو دقه هغه دی دقه هغه لک دی لمتننی فیه چې تاسو زه ملامت کړی یم په دې کې نه تاسو ما پسې چې پشیشا خبرې کولې د کما لک په باره کې نو هغه عام غلام نه دی خو دا غلام دی نو اوس وایي او بیا وایي دا دومره د معاشریات حالت ته ګورئ که نه د ټولو ښځو په مخ کې وایي ولقد راوته عن نفسه او ما د ده نه مطالبه د ده د نفس کړې ده یعنی د ده نه مې د بدکارۍ مطالبه کړې ده اوس تاسو ګورئ که نه زما مطالبه غلطه ده که ټیک ده فاستعصم نو دی رانه بچ شو فاستعصم بچ شو رانه او بیا وایي د ښځو په مخ کې وایي ولئن لم یفعل او که چېرته ده دا کار ونه کړو ده ونه کړو ما هغه کار آمره چې زه ورته حکم کوم یعنی زه چې ته کومه مطالبه کوم که دا کار یې ونه کړو لیسجنن نو خامخا به دی جیل ته ځي ولیکون من الصاغرین او دی به د ذلیلو نه جوړ شي صاغرین یعنی دی به بالکل د دسې بې زه ذلیل کمه چې دی به یاد ولري تاسو اندازه لګوئ نن چې کومه معاشره ده په هغه معاشره کې داسې خبره په دې معاشره کې داسې خبره نه شي کړي عزیزي مصر ښځه چې کوي یعنی دومره آزاده معاشره نن چې موږ ته کوم آزادي خلک وایي که نه او جدیدیت هغه دا جدیدیت دی نو جدیدیت نه دی زوړ جاهلیت راته راولي قال نو یوسف علیه السلام دعا کړې ده دلته دی چې کومې خبرې وکړي که نه نو یوسف علیه السلام دعا کوي رب اے زما ربا السجن احب الی جیل مې ډیر خوښ دی جیل مې ډیر خوښ دی د څه نه مما یدعوننی الیه د هغه څه نه چې دوی ما هغې ته رابلي یعنی د یوسف علیه السلام دلته څنګه الله تبارک وتعالی حفاظت کړی دی او څومره پاک دامن انسان او پاک باز انسان دی دا ټول خبرې د دې دلیل دی نو دی وایي چې د کوم څه ته ما دیو راغواړي نو د هغې نه خو زما جیل خوښ دی و الا تصرف عنی او که چېرته دا و الا اصل کې دی ان لا نو بیا د هغې نه الا جوړ شوی دی او که چېرته ته دفع نه کې وا نړی عنی زمانه کیدهن دا د دیو سازش اصب الیهن نو زه خو به دیو ته مایل شم یعنی د دیو په دام کې به ونښلم و اکم من الجاهلین او شم به زه وبه ګرځم زه د جاهلانو نه دا خو د جاهلانو کار بی فاستجاب له ربه نو قبول کو دلرا د رب یعنی د ده دعا د ده رب قبول کړه فصرف عنه نو وی ګرځو دفع کو عنه د ده نه کیدهن د دیو سازشونه انه هو السمیع العلیم یقینا دا الله اوریدونکی دی او علیم دی د دیو په مکر او په تدبیر باندې د یوسف علیه السلام دعا یې واورېده او د دیو د سازش نه خبر دی ثم بدا لهم بیا دیو ته ښکاره شوه ثم بدا لهم ښکاره شو مطلب دا دی مصلحت وته په دې کې ښکاره شو خپل خیر وته په دې کې ښکاره شو من بعد ما رأوا الآیات پس د دې نه چې نښې ولیدې د نښو لیدلو نه مراد څه دی نښې ولیدې د یوسف علیه السلام د بې ګناهۍ چې یوسف علیه السلام بې ګناه دی
لیکن د دې باوجود یې خیر په دې کې ولیده چې څه لیسجننهو چې دی به جیل ته واچوو. دا د ظالمانو د جابرانو پخوانۍ طریقه پاتې شوې ده چې کله د دلایلو په میدان کې ناکام شي او ټول بله لارې ته ورکه شي نو دوی سختي، ظلم، جیلونه، قیدوبند، قتلونه وغیره دې ته راشي. دا همغه رویه ده حتی حین تر یو وخته پورې وي دومره وخت په دې جیل ته واچوو چې دا خبره سړه شي، ختمه شي. ودخل معه السجن جیل ته ولیږه. ودخل معه السجن او داخل شو د ده سره جیل ته فتیان، دوه ځوانان نور، دوه د دې نوکرانو، یو شرابو سکولو والا دی او بل ډوډۍ پخولو والا دی د بادشاه دپاره. دواړه په څه سازش کې نیول شوي دي او جیل ته لاړل. قال احدهما، نو وویل یو د دې دواړو نه، انی ارانی، بېشکه زه ارانی، زه وینم خپل ځان، یعنی په خوب کې، اعصرو چې نه چوړومه، خمرن شراب، یعنی شراب کشید کومه. وقال الاخر، دې بل وی، انی ارانی، بېشکه زه خپل ځان وینم، احملو چې بار کړي بارومه، فوق راسی، د پاسه د سر خپل خبزن ډوډۍ، تاکل الطیر منه، او مارغان راځي زما د دې سر نه هغه ډوډۍ خوري. نبئنا بتأویله، خبر که مونږه بتأویله په تعبیر د دې خوب باندې، انا نراک من المحسنین، یقینا مونږ تا وینو د نیکو کارونه، یعنی مونږ تا ډیر نیکو کار سړی ګورو، نو ته راته د دې تعبیر وښیه. دې نه معلومیږي د یوسف علیه السلام شخصیت ډیر باروبه، دیندار او باوقاره شخصیت و، چې دوی په یقین وکړو دا څوک نیکو کار سړی دی. قال، نو هغه ورته وی، لا یأتیکما طعام، نه به راځي تاسو ته ستاسو ډوډۍ، ترزقانه، چې کوم تاسو ته د خوراک دپاره درکړی کیږي، دی په جیل کې چې کوم خوراک تاسو ته راځي تا بلا نه راغلی، الا نبأتکما، مگر زه به خبر کوم تاسو دواړه، بتأویله، په تعویل په تعبیر د دې خوب باندې، قبل ان یأتیکما، د دې نه مخکې چې تاسو ته دغه خوراک راورسي. ذالکما، دا چې کوم علم دی، مما، د هغه څه نه دی، علمنی ربی، چې کوم ماته زما رب را کړی دی، یعنی د خوبونو تعبیر خودل دا ماته الله را کړی دی، دا هغه علم نه یو حصه ده، یعنی د دې وجنه دا ذالکما مما علمنی ربی، په دې باندې دلیل دی چې یوسف علیه السلام ته صرف د خوبونو تعبیر نه و ورکړی شوی، بلکې د خبرو ته ته رسېدل او حقیقت ته رسېدل ډېر لوی علم ورکړی شوی و. نو ځکه دی وایي دا د هغه علم نه دی کوم چې زما رب ماته ښودلی دی، یعنی د هغې یو حصه ده دا د تعبیر، د خوبونو تعبیر. انی ترکتو، یقینا ما پریښی دی، ملت قوم، ملت د دسې قوم، دین د دسې قوم، لا یؤمنون بالله، چې هغوی په الله باندې ایمان نه لري، وهم بالآخرة هم کافرون، او هغوی په آخرت نه څه دي، انکاریان دي، نو چې ایمان نه لري انکاریان خامخا دي. دا د تاکید دپاره خبره وکړه. واتبعت ملت آبائی، او تابعداری کړی ده ما، یعنی زه تابعدار شوی ما د ملت د خپل پلار نیکه، چې هغه ابراهیم علیه السلام دی، اسحاق علیه السلام دی، او یعقوب علیه السلام دی. ما کان لنا، نه دی مناسب زموږ دپاره، ان نشرک بالله، شرک کول د الله سره، من شیئن، د هیڅ شي، ذالک من فضل الله، دا توحید، یعنی عقیده د توحید او دا علم د الله فضل دی، علینا په موږ باندې، وعلی الناس، او په خلکو باندې، ولکن اکثر الناس لا یشکرون، لیکن اکثر د خلکو نه شکر نه ادا کوي. بیا ورته اسلام دعوت ورکو، ورته وایي یا صاحبی السجن، یعنی اول خپل پوزیشن واضح کوته، د هغې نه پس ورته بیا دعوت ورکوي، ای زما د جیل دواړو ملګرو، ارباب متفرقون، آیا مختلف خدایان، متفرقون مختلف، خیر غردی ام الله الواحد القهار، یا الله غردی چې یوازې دی او غالب دی په ټولو باندې، ما تعبدون من دونه، عبادت نه کوئ تاسو سوا د الله نه، الا اسماء، مگر د څه نومونو، سمیتموها، چې ښودی دي تاسو، انتم تاسو، و آباؤکم، او ستاسو پلار نیکه، ما انزل الله، نه دی رالیږلی الله بها په دغه نومونو باندې من سلطان، هیڅ دلیل، څه حجت، ان الحکم الا لله، نشته دی اختیار د فیصلې، نشته دی حکومت د چا، الا الله، الا لله، مگر د الله دی، امر دغه الله حکم کړی دی، الله تعبدو، چې تاسو به عبادت نه کوئ، الا ایاه، مگر صرف د ده، ذالک الدین القیم، دغه دی دین قیم، مضبوط دین، معتدل دین، سیده لار.
ولكن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر دخل کو نه پویږي یا صاحب السجن اے زما د جیل دواړو ملګرو اما احدکما هر چې پتا سو کې یو دی یعنی کم چې شراب والده فیسقی ربه خمرا نو دی بس کوي په خپل مالک باندې شراب یعنی دی په خپل ډیوټي بحال کیږي و اما الاخر هر چې دا بل دی ډوډو والا فیسلبو نو دی به پانسی کیږي فتاکل الطیر من راسه نو وبخوري مارغان د سر نه یعنی دی به پانسی شو وبغرزول شي مارغان برازي د سر نه غوخي بخوري د فقضی الامر الذی فیه تستفتیان پورا شو هغه کار چې کوم کې تاسو تپوس کړی و یعنی تاسو چې د کوم خوبونو تعبیر غوښته و هغه تعبیر تاسو ته بیان شو وقال للذی او وی ویل هغه کس ته زوننا چې د ده ګمان یعنی د ده علم و د خوب په نتیجه کې انه ناجم منهما چې دی به نجات بیا مومي خلاصیږي به یعنی دغه چې کوم ساقي و هغه ته یو خبره وکړه وی اذکرنی عند ربک یاد کما د خپل آقا سره یعنی ته چې لاړ شي نو خپل آقا د دې نه پته لګي چې ډېره موده تېره شوې ده په جیل کې کلونه تیر شوي دي نو دا زر دا کار نه دی شوی بلکې دا څه موده پس نو دی ورته چې ته کله خلاص شي نو د خپل آقا مخې ته به زما ذکر وکړي فانساه الشیطان نو هیر کو د نه شیطان ذکر ربه یادول د دې خبرې خپل آقا ته بس الله ته خبره هیره کړه دا الله حکمت دی چې څنګه دا کار سرته رسی فلبس فی السجن نو ند تیر کړل په جیل کې بضع سنین سو کلونه نو بضع د لسونه کم باندې اطلاق کیږي وقال الملک وویل بادشاه څه موده تیره شو کلونه تیر شو بادشاه خوب ولیده وویل بادشاه انی ارا یقینا زینما سبع بقرات سبع بقرات و غواگان سمان چې سربی سربی دي یاکلهن چې خوري دي ولره سبع عجاف و غواگان چې هغه وچې دي خواري دي و سبع سنبلات یعنی دا خوب دی دا سربی غواگان دي و او نور خواري غواگان دي دا خواري غواگان راځي او دا سربی غواگان خوري او بل و سبع سنبلات او وو وگی نما دا د غنم وگی چې سید سنبل دیته وي او وو وگی نما خضرن تشنه دی و اخرى یابسات او وو نور اغه وچ کلک دی یا ایها الملأ نو دی ته وی درباریانو ته اے درباریانو افتونی فی رؤیا افتونی فتورا کی ماته مطلب داره تعبیر را کی ماته زما د خوب ان کنتم للرؤیا تعبرون کچرت تاسو د خوب تعبیر کوون کی یی په حقیقت کې مانو کی دا خو راغلی کنه ټول ناس هر چاویز د خوب ماهر مو چاسو چاسو دلته نسو تنخاګان یې غستې ډوړې خوړې نو که تاسو پر اشتیا په حقیقت کې مانو کی د خوب تعبیر کوون کی یی نو د دې خوب تعبیر وخی قالو ندی وی اضغاس احلام دا ویل کی ګډوډ خوبونه ته نو پراګنده خوبونه دي خیالي خوبونه دي خیالي خوبونه دي وی داسې دا ذغسن هغه جارګوی ته ویل کیږي چې پای کې مختلف ډکی راوځي شوی جارګوی ته جوړه شوی نو وی دا پراګنده خیالات راجم شوی دي او احلام ویل کیږي هغه خوب ته چاغه پراګنده خوبي کاغه صحیح خوبي هغه ته رؤیا ویل کیږي نو دا هغه فرق دی نو دوی ورته وی دا ګډوډ خوبونه دي و ما نحنو بتأویل الاحلام بعالمین او نه یو مونږه د ګډوډ خوبونو تعبیر کوونکي وی دا اصل کې دی وی دا خو چې صحیح خوب وی نو مونږ به د خوب تعبیر کړی وی دا ګډوډ وی ستاسو خیالات میالات څه خبرې دي نو د ګډوډ خوبونو تعبیر دا وی د فن تقاضا نه ده چې فن به داخلي فن به د رؤیا تعبیر کوي د احلام تعبیر باندې وی مونږ نه پوهیږو وقال الذي او ویل هغه کس دغه چې کوم ساتي وغه ته وریاد شو هغه وی وقال الذي ویل هغه کس نجا منهما چې په هغه دواړو کسانو کې کوم خلاص شوی هغه وی وذكر بعد امه او د ترایات شو ډیر زمانه پس دا لا خدای چې اوس مترایات شو